مسلمانو عزت مندو نوجوانانو الکانو وجما السلام علیکم دټول ناول خدای استاذ دې بهاد مشکوي چې تاسو پر دې ولو کې پیغام باندې تاسو چې دې چرچې لگا دې چرچې څنګه زمانی دې کې تیار دو دوزو استاذ ما سلام علیکم پاس نشته چې زو استاذ د مشرانو د مشرانو د دې مجمعانو تحسین پیش کو اور منگا تعظم سے رضی اللہ شکریہ ادا کروں
دکوندنا زیاد چکم ما سرا زمان لا تر دے زمارونا بکول زمان لا تر دی حاجی عبداللہ ما سرا دیر جوخ ناستے دیر جوخ توڑ دے تو انشاءاللہ چپا دی لنڈ تن وقت کے چپا دون خلق روکل تو انشاءاللہ اس پدا کوشش کاؤں چپا تسلسل جاری ہو ساتھو وقتی کے ستاون کے سبالا زمان کے انشاء اللہ ندی نے علاوہ منگا با اس روز میدان تبروز تحصیل کی دبلے دمہنگائے ندی ظالم حکومت ندی خلاف ندی لوشیری ندی خلاف منگا مظاہرم کو متا سوچو کہ دین نزدی یہ تحصیل سرا لوگ مانزو برگری نمنگ سر با ان شاء اللہ تا سم لاتر جوڑے گے اور ندی حکومت خلاف با دس یو تحریک چلو دس یو دبا جوڑو کہ ان شاء اللہ دینا دین اس حکم نشی اپا کولے صرف اور صرف دا پاکستان قومی وطن پاٹے راکنان دا دی دبا دی عمران خان جو حکومت لراتو دبوی کیے بورا دبوی زبا مہنگائی ختموم دبوی زبا یو کروڑ نوکرے ورکوم پنزوس لکھ دورنا بورکوم پیٹرول بارزانوم اوڑا بارزانوم چینی بارزانوم اس تاسو اوبورے دی خلقولا شرم نور دی دی ردی لپاسم رازی او جلسین کئی او جرسنم کئی او خلق بزور صرف دا بیتا دا ایش حاصل دی چیز بی حکومت دی جزا دی مرگرو تا اوڑا دولو خلقو تا داویم چیز دی رفا مازیرت سرا چیز دا او خلق آگے دی دا دینا را پلوزینا دا دینا خبلا رضیاتی کی گی جو تاسو دا بیتا صدر کی دی تجوی پتا ممو سے را پاسے او زمون دا ملی ریبر جناب اختار بہار خان شیخو او زمون گا دنری کل سر لگ کر دا جناب سکندر حیات خان شیخو دا سنہ مضبوط کے دکوی ملاتر جوڑ شے دکوی امیدواران کامیاب کے دا روان الیکشن دے او انشاءاللہ دا زردہ جدی کے با دی ملک کے با عام انتخابات کی گی او انشاءاللہ ستا سپر مر کر دیا ستا سپر ہوئے ساتر ستا سپر مر کر دیا ستا سپر حاجی عبداللہ سے دیر زیاد مشہور جب چاہے دادونا کلی پروگرام ارینج کر زو مین ڈیر زیاد مشہور یم چتا مالکم مینا راکا زیو زل بیا داس تویم چتا ستا ضرور یم او انشاء اللہ پارٹی با مشاورت سره مکی بولو تاسو دبا داتا ملر چې کم دې کم سو اقوادی قومینه تر کم دې کی سو درازی کم لے کی سو مسئلہ رازی زو تا ترور دلتا تحصیل کے پروتیم نمبری ومیٹول سری ما دا خامخا وائے دا کم رات وائے دا قادے رات وائے انہیں یو کس راکا کانی تحصیل رات وائے انشاءاللہ انہیں یو کس راکا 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 منگا تپل صوبائی چیئرمین سکندر خان شیخو کو ہدایات باندھے منعقد کرے رہے ڈاکٹر زیاد اہم میٹنگ دے اور نن مندر زیاد خوشحال شو کہ دل کا مقرر قرار کی رقم ہے جب کو ملی گا کیا تمام مشران کی اور کہا تھا من کا نام جو اپنے ایک بھارتی کی شراطن کے الیکشن کے بچار سنی دا میدان دا من کا خالی دے اور دا آگے ہاں نہ وجہ کہ موجودہ حکومت آگا نا کاری دا چکن دری کا لمر کی
فدوکار او فریب او فدانزل باندی منتحب شو آغا وقتی که اگوی کم منشور آغا وامو تمخی تکو خصوصا آغا دیر که رمطن جوانان بچاچی تجل مروا اگوی پاگیوانی تیمادو برو او داگی منشور یو تو خبر تاکنی که آغا دا آغا تین سرا اعتماد قابل می داگی میر خبره چه کم نوجوانا با آغی طرف متوجه شویو آغا آقا من کلو کرون نو کرائی می دیم خبره چه کم زمان غریب خلق داگی منشور تا متوجه شویو آغا پانزو سرا که کورو نو نن که تاسو ګورئ درې کاله وشو اوس اقتصاد څوروري د دې نه بعد باندې کېږي نن تاسو د خپل ملي کلچر په ارزو کې وګورئ هغه له هر سره تو پانزو د ملي کلچر اټای څو نوکرۍ کېږي نن تاسو د خپل چاپیټل کې وګورئ اونن تاسو کار کولئ کی چې هغه تاسو ته نو کارې پر دوا څومره خلک د مزدور د کونسل کې بیروزګار شوې دي نن تاسو د خپل یو له کونسل څخه تین سره ټول د ټول کور نه د مزدور د کونسل کې ځل نن تاسو ګورې چې دلته غریب د پاره یو کور جوړ شوی او البته منځینو په دې حکومت کې د خلکو کور نه ورانېږي تاسو په خپله باندې ولیدل تاسو په دې پوچ علاقو کې وران شول په میرو کې وران شول نن همدغه وجه ده چې اوان را بیدار شوی دی موږ او تاسو لږ محنت په کار دی ځکه چې پښتون د پوښتنې دی په قلاره باندې کېنو ورځو په هر چا سره به کېنو او ارچا سرا چه من باسکو پا ار لحاظ سرا نن کتا سینے چه پتور ملک کے نمان یہ در افتاب احمد خان شرفا واحد دا دی شخصیت دے چه اگر تکل از اقتدار ملو شویو ناغر اگر اگر خدمت کرو نن کتا سینے چه کم اصر اقیخ کاری نو دا دفتاب احمد خان شرفا مرحولی نن کتا سینے پاہر لے سے درخواست کی گی دفتاب احمد خان شرفا سے باپائے روزگار لے لے کی گی خدا سو کر دے دا پزرگاو نو کرار نہ سب ہو سکے ریو نو کر میں ملو روپے نے راگی سر شوے اونا ستا سینے جستا سو بجی کرے کے دا آئے ہم نو کرے تکا سو نوالا تر پر جسو نزی تاکہ یو قیمت کو کار شوے دے ہم دا ہوا جدا ستا سو سے کے پر میں حصل کے تا زبان سو لے چھے کل لیڈر اور کل لیڈر اگا مقابلہ کولے چھے نن چکم دے نن ساتھ لیڈر پہاڑ میں ہاتھ کرا کلپ مختلف باندے کلپ مختلف باندے سخت مخلاق لیو تا لیڈر چکم دے تا لیڈر دے مختلف تا خدمت تا خوش شوئے دے نن کرتا تو دوسی دے جزن تا نورو خلقوں دے مختلف پرم باندے کیا سخت کو او ځانته مې د پښتنو مشران ویل او د پاغي باندې لږه چان سخته راغله پښتانه یې ډېر په ځای پرېښوده او په څه در فوج په اسلام آباد کښې ناستو نن په هر لحاظ سره د قومي وطن پارټۍ کارکنان په اوچت سترګو باندې پر محفل کښې کېناستلی شي او دا وجه دا زمونږ د لیډرشپ وجه ده زه تاسو ته د دې حلقې چې دا خو بیخي منځ ته داسې په پلیر کښې پرته ده انشاءاللہ
تاسو ماخه د ګریوان نیول شي تاسو ته په جنازګار کې خپل خبره کولی شئ، په جومات کې به ورته کولی شئ، او په بازار کې به هم کولی شئ. Thank you.
خپل سوبم دا خپل پوری دا پر یو مجه الله را کړی دې دې ور صاحب ما خان شي خو خپل ټول پلی سې صداوت کی خپل ټول زندگی څو ته کې دې دا موږ ګوره ور هسپټل دې ور کالی ټول دې هغه دې روټل دې هغه دا خپل مړو دې هغه دې نور نو کړو دې هغه سره دې دې ور صاحب ما خان شي خو دې دې او دا نه دې ټورنمنت دا دې ټورنمنت
چتل تماس کرا تا کینڈیڈیٹ اس کبھی نشتا کے اوسرے وے تے کوجو تے پڑے کینڈیڈیٹ تو انشاءاللہ تعالی دے ربی الکی نہ ہو تے پتوں نہ ٹکٹ پچاس ملا لیں گے آ جاؤ بے چینی پہ منگ رہا ہوڑی منگ تک اور بھی وہ تک پاٹے تھے چنڈی لان کرا ہوڑی منگ چینی رہا ہوڑی منگ تک تو میں بتائیں چیر کو تو یہ ورکر اگر تو اس پیش پر شیر چکن دے لو گے تناسو نن منگ آئے کل کو لکھ پیرام رکھتا ہوں چیزا قومی وطن پتے پی کے ستا من سمرا مرگلے دے دا ٹول منظم دے اور دے ہلکے چپاڑے ہوتا میں مدکان شیر کو چلم ٹکٹ ورگا انشاءاللہ تعالیٰ آگا بس ہم انتا ٹول ہو کے ریڈ ہم لوگا بس جیر دے انشاءاللہ بلکہ دے ہو بلے پاڑے مشاہ جے تعلق دے دے خور اس منظور سر دے لازم یو بیان راگلو دا باقی رنگ نہیں تک دے دے دا خود کشو رنگ